لمن ما فی السماوات والارض. او دا دې په دا د پنځم دلیل عقلي ذکر کیږي چې د اسمانونو او د ځمکې والا اختیار چا سره دی، نو دا هم د الله تعالی سره دی. او د کوم خلک چې معبودانو ځوان او ګمان کوي چې یاره دیو سره دی، نو د الله تعالی فرمایي چې دیو لاس کې هېڅ هم نشته دی. قل لمن ما فی السماوات والارض، یا ای پیغمبره تاسو دا خبره وکړو چې لمن ما فی السماوات والارض، چا دپاره اختیار د اسمانو د ځمکې دی. قل الله، خاص الله تعالی دپاره دی. كتب على نفسه الرحمة، مقرر کړی دی یا لازم کړی الله تعالی په خپل نفس باندې رحمت، یعنې مخلوق د پر الله تعالی په خپله باندې رحم دوی باندې کوي. لیجمعنکم، او خامخا تاسو ټوله جمع کړي الی یوم القیامت، قیامت ورځ دا څه کې شک هم نشته دی. لا ریب فیه، ځکه ویل چې کافرو به دا خبره کوله چې یا بس دغه دنیوي ژوند دی، بعد دې نه بعد بیا څوک نه راپورته کېږي چې یو ځل سړی بس د ډوکې هر څه خاورې هېرې شي، بیا دې نه پس شي ته دې ژوند. الذین خلق خسروا انفسهم، چې هغوی تاوان کړي خپل ځانونه چولي، فهم لا یؤمنون، دوی به ایمان نه راوړي. وله ما سکن فی اللیل والنهار، او خاص الله تعالی دپاره هغه څه سکون کوي په شپې او ورځې کې. شپږم دلیل عقلي دې ځای کې سکنه فی اللیل والنهار ذکر کړ. سکون څه وي دا صرف په شپې کې ورځ کې نه کېږي، په مراد دا چې کوم څه په شپې کې سکون کې مطلب آرام کوي او ورځې کې معاش کوي د زندګي ګزاران دپاره، دا ټول اختیار الله تعالی سره دی. وهو السمیع العلیم، الله تعالی چې اورېدونکی او علم والا دی. قل اغیر الله، یا ای پیغمبر تاسو دا خبره کو اغیر الله، آیا سوای د الله تعالی نه اتخذو چې زه ونیسم دوست فاطر السماوات والارض، حال دی چې الله تعالی پیدا کوونکی د اسمانو او د ځمکې دی. وهو یطعم، او دا الله تعالی خوراک ورکوي، ولا یطعم، او دې ته نشي ورکولی لکه څرنګه ګمان د کافرو دی. قل ته ورته یا ای پیغمبره انی امرتو، یقینا ما ته حکم کړی شوی دی دې خبرې والا چې ان اکون اول من اسلم، چې زه شوم اول تابعدار. ولا تکونن، او مه کېږه من المشرکین، د مشرکانو شرک کوونکو نه. قل ته ورته یا انی اخافو، یقینا زه ویرېږم ان عصیت ربي، که چېرې زه نافرماني وکړم د الله تعالی د حکم نه. یعنې مطلب چې زه د الله تعالی کوم د وحدانیت مسله دغه بیان نه کوم. عذاب یوم عظیم، عذاب د ورځې لوی نه. من یصرف عنه یومئذ، چې چا نه واړولی شي عذاب د دې ورځې نه، فقد رحمه، نو دې باندې الله تعالی رحم دی. وذلک فوز المبین، او همدا کامیابي واضحه دی. و ان یسک الله، که چېرې ورسي الله تعالی یعنې وغواړي الله تعالی بضرن څه تکلیف، فلا کاشف له الا هو، نشته دی څوک هم لرې کوونکی مګر هم د الله تعالی. او که چېرې وغواړي الله تعالی بخیر څه نیکي، یعنې خیر پلي تاسو ته ورسوي تا ته، نو فهو علی کل شیء قدیر، نو د الله تعالی په هر شي باندې قدرت والا دی. وهو القاهر، او د الله تعالی زورور دی، فوق عباده، پاس خپل بندګانو باندې. وهو الحکیم الخبیر، د الله تعالی حکمتونه والا دی او پوهې ذات دی. دا دلیل عقلي اووم نمبر شو. قل ته ورته یا ای پیغمبره ایو شیء اکبر شهادتا، کوم یو شی ډېر زیات دی په شهادت کې ګوي کول کې. قل الله، قل ته ورته یا الله تعالی شهید بیني و بینکم، د مو او د تاسو په منځ کې ګوي کوونکی دی، مطلب فیصلې کوونکی دی. و اوحی الی، او وحی کړی شوی ما ته دې خبرې را الی ما ته هذا القرآن، دې قرآن را لانذرکم به، چې دې لپاره زه ویره درکړم تاسو ته غضبونو د جهنم نه، مصیبتونو نه. ومن بلغه، او هغه چا ته چې ورسېدلی وي. ائنکم، آیا تاسو لتشهدون، څه ګوي کوم ان مع الله، د دې خبره چې یقینا الله تعالی سره بل اله هم شته دی. قل ته ورته یا لا اشهد، زه ګوی نه کوم یا زه دا خبرې بیان نه کوم. قل انما اله واحد، ویه ته چې یقینا د الله تعالی چې د یک یو دی. و انني بریء مما تشرکون، او زه بېزاره یم د هغه نه چې کوم تاسو شرک و. دا د نبي صلی الله علیه وسلم براءت من المشرکین ذکر شو. الذین اتینهم الکتاب، هغه خلک چې هغو ته مو ورکړی دی کتاب، یعرفونه کما یعرفون ابناءهم، دوی پیژني دا لکه څرنګه کما یعرفون ابناءهم، لکه څرنګه خپل بچي پیژني. صداقت د پیغمبر یهودو باره کې راځي، هغو دا په خپلو خولو باندې اقرار کړی و، یاره موږ دې خبره کې شک کېدلی شي چې زموږ بچي چې دا کېدای شي مونږ نه وي، خو دې خبره کې موږ شک نه شي کېدلی دا پیغمبر د الله تعالی پیغمبر نه وي، بلکې حقیقت کې هم دا پیغمبر دی. هم الذین، د هغه خلک دي خاسروا انفسهم، چې تاوان کې دوی اچولی دي خپل ځانونه. فهم لا یؤمنون، او دوی ایمان نه راوړي. ومن اظلم ممن افترا، او څوک دی غټ ظالم زجر
څوک دی غټ ظالم د هغه چا نه څه ځان نه جوړوي په الله تعالی باندې کذبا دروغ او کذب بآیاته او تکذیب کوي د آیاتونو د مولا یعنې دروغ یې ګڼي انه لا یفلح الظالمون یقینا دا ظالمان به نه کامیابیږي ویوم نحشرهم جمیعا او په هغه ورځ باندې چې کله موږ راجمع کوو دغه ټول ثم نقول بیا وایو موږ د هغو خلکو ته چې اشرکو څه هغوی شرک کړی دی این شرکاؤکم الذین چېرته دي هغه مشران د تاسو سره یا شریکان د تاسو سره چې تاسو به ګمان کول هغو باندې ثم لم تکن فتنتهم نو بیا به نه وي جواب د دوی الا ان قالو مګر دا خبره چې دوی وایي والله ربنا قسم دی پر تعالی باندې دا د مورب دی ما كنا مشرکین او مشرک کوونکي نه یم انظر کیف کذبوا وخت ته څرنګه دوی دروغ کوي علی انفسهم په خپلو ځانونو باندې وضل عنهم ما كانوا یفترون او رکش هغه د دوی نه چې کوم دروغ ځان نه جوړولو افتراء څه کیلی شي ځان نه دروغ جوړولو ته ومنهم او بعضې دوی نه هغه څوک یستمعون چې هغه غوږ کېږدي تا ته وجعلنا علی قلوبهم اکنة او موږ ګرځولي دي په هغو زړونو باندې پردې د دې خبرې دپاره چې یفقهوا دوی پوه شي وفي اذانهم وقرا یعنې مطلب دغه توفیق د پویو نه الله تعالی وخستی وي او دوی غوږونو کې به درنواړی وي وان یروا کل آیة که چیرې وکړي هر یوه نشانه د وحدانیت د الله تعالی والا لا یؤمنو بها نو دوی ایمان نه لري په دې باندې حتی اذا جاؤوک تر دې پورې چې راشي تا ته یجادلونک او دوی بحث کوي تا سره یقول الذین او وي هغه خلک چې هغو کفر کړی دی ان هذا نه دغه الا اساطیر الاولین مګر کیسې او کهاني د مخکینیو والا وهم او دا خلق چې د کافر او مشرک چې دي ینهون عنه منې کوي د دینه وینأون عنه او په خپله باندې منې کېږي د پیغمبر نه یا د قرآن کریم نه وان یهلکون او دوی نه اچوي هلاکت ته الا انفسهم مګر خپل ځانونه وما یشعرون او حال دا چې دوی نه پوهېږي یشعرون ذکر کوي او کله کله یې چې لا یعقلون ځینې ځای کې عقل ذکر کوي ویره دیو عقل نشته ځینې ځای کې ذکر کوي دیو شعور نشته دی که زه حیوانات سره دیو سره عقل نشته شعور سره شته دی او دیو چې حیواناتو نه لاندې دیو سره شعور هم نشته دی دومره کم عقل خلک دي د کافر خصوصا دغه مشرک ولو ترى چې کله ته وکسي اذا وقفوا على النار چې دا ودرولي شي په اور باندې مطلب جهنم ته فقولو دوی وي یا لیتنا هی افسوس دی مو دپاره نارود ته نردو چې موږ واپس کړی شوم ولا نکذب او موږ تکذیب ونه کوم د ایتونو د رب والا ونکون من المؤمنین او موږ به یو د مؤمنانو نه مطلب که موږ دپاره بیا یو ځل واپسې وي نو موږ به نیک عمل وکړو بل بدا لهم ما کانوا یخفون بلکې ظاهر به کړی شي دوی ته هغه څه کوم دوی پټول من قبل مخکې دي نه ولو ردو د الله تعالی قانون دی چې واپسې نشته دی او بالفرض که بیا هم الله تعالی فرمایي چې موږ دوی واپس کوم لعادو نو دوی بیا واپس کېږي لمات هغه ځای ته نهو چې دوی نهو عنهو چې کوم نه دوی منې کړی شوي وي وانهم لکاذبون او یقینا دغه دروغجونکي خلک دي وقالو دوی ان هي الا حیاتنا الدنیا نشته زجر د انکار القیامت او دوی چې نشته ژوند مګر دغه د دنیا والا دی وما نحنو بمبعوثین او موږ بیا دوباره نشو ژوندي کولی ولو ترى او ذکر د وخت اذا وقفوا على ربهم چې ودرولي شوي رب مخته قال دوی وی قال وی الله تعالی الیس هذا بالحق آیا دغه رښتونکی نه دی یعنې نبي کریم صلی الله علیه وسلم او دا قرآن کریم او دا قیامت